السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو ملګری وایي چې ما نه ډېر ګناهونه شوي په هغه کې خاص عمل د قوم لوط. نو دې باره کې مونږ ته لږ څه ووایه چې د عمل نه منې شم توبه وباسم. ټول اول خبره دا ده چې قرآن کریم کې الله رب العالمین د لوط علیه السلام د قوم کوم عذاب ذکر کړی دا واقعیت که تاسو وګورئ نو یو قوم له الله داسې عذاب نه دی ورکړی لکه دې قوم د لوط علیه السلام دی چې ورکړی دی. چې کوم قومونو د پیغمبرانو باندې عذابونه راغلي دي، کافرو، مشرکانو، نور جرمونه پکې تندر پې راغلی دی، په ځمکه کې پې سیلاب راغلی دی، خو په یو طریقه باندې په دې ځمکه کې هلاک شوي دي. واحد د لوط علیه السلام قوم دی چې الله رب العالمین پې د اور د کاڼو باران هم کړی دی او الله پې ځمکه الټه کړې ده چې دا کلي ول اوچت کړه او هغه اسمان ته ورنږدې کړه، بیا پې راالټه کړه، دا چتونه ځمکې ته راغه او دا ځمکه پې رابره شوه. لږ دې ته سوچ پکار دی چې رب العالمین څومره په دې باندې غصه کې راځي، څومره قهر کې راځي، او دا قصه یو ځل نه دوه ځل نه بار بار قرآن کې ذکر کړې ده. او بله خبره دا ده که یو انسان کې غیرت وي که نه او لږ ایمان او غیرت پکې حیا، نو داسې انسان چې هغه چا سره دا عمل کېږي خو ټیک دا خو ډېره بې غیرتۍ کې واقع دی، خو چې دا څوک بل سره کوي دا هم ډېر لوی بې غیرته دی، ځکه چې دا هغه عمل دی چې نارینه د لکه ځناورو کې چې کوم دغه د نر هغه د بل نر سره نه کوي، ځناورو کې نارینه د نارینه سره چې عمل نه کوي، لا پاتې انسان چې ځان ته اشرف المخلوقات وي هغه داسې عمل وکړي، دا خو د ځناورو نه بدتر صفت دی والعیاذ بالله. او دا د انسان چې کله فطرت خراب وي هغه بیا داسې کار کوي. او د بعضې ائمو نه نقل دی هغوی وایي که چېرته په قرآن کې الله دا واقع موږ ته نه وی ذکر کړی نو موږ دا د سره پېژندله نه دا خبره چې ګینې لا نارینه به هم د نارینه سره بدکاري کوي، دا خبره موږ نه پېژندله، لکه دا زموږ سوچ کې هم نه راتللی. دې نه دا معلومېږي چې زموږ د امت چې کوم مخکني مشران او علما او امت دا مخکني چې کوم تېر شوي دي هغوی کې دونه غیرت و چې دا شی پېژندلو هم نه، او نن سبا حالت هغه کوم ځای ته ورسېده، څومره لوی بې غیرتي ده او څومره لوی سپک کار دی. رب العالمین په دې باندې ډېر زیات غوسه کېږي. بله ناشنا خبره دې باره کې واوره، کوم انسان چې دا عمل کوي الله رب العالمین دله کله هم د دنیا سکون نه ورکوي، دا به پریشان وي، د ده ژوند به سپېروي، د ده عاقبت اخره کې خرابېږي والعیاذ بالله، انجام یې خرابېږي. او بله یو ناشنا خبره دې کې واورئ هغه دا ده چې داسې خلک اکثر الله رب العالمین دنیا کې شرموي. ټیک ده الله رب العالمین ډېر مهربانه رب دی، یو ځل به در باندې پرده راواچوي بار بار، خو چې ته د الله دا پردې در باندې راچي او بیا هم ته نه سمېږي، دا پرده به د یو ځل اوچته شي او داسې به اوچته شي چې بیا انسان وایي کاشکې چې مړ وی چې دا کار نه وی شوی. او بله خبره په دې کې یو ناشنا خبره هغه دا ده چې امام ابن قیم رحمه الله دا خبره لیکلې ده او نور علماو سلف چې دا هغه ګناه ده چې دې ته الله رب العالمین قرآن کریم کې زنا هم نه ده ویلي. کله الله رب العالمین ته خبائث وایي چې د لوط علیه السلام قوم باره کې الله فرمایي دغه کلو په باره کې چې کانت تعمل الخبائث، دوی پلیت کارونه کول، کله ورته پلیت کار وایي، کله ورته بل نوم وایي، سپک سپک نومونه ورته الله ویلي دي، ذلیله نومونه ورته الله رب العالمین ویلي دي. نو ته د دې نه اندازه ولګوه او موږ به دې نه اندازه ولګوو چې دا د الله په نس څومره سپک کار دی، څومره ذلیله کار دی والعیاذ بالله. الله رب العالمین زموږ د ټولو حفاظت وکړي. او دا د هېڅکله د عزتمن شخصیت او د عزتمن قوم داسې کارونه نه وي. الله رب العالمین دې زموږ ټولو حفاظت وکړي. دا ډېر ناکاره مرض دی او د داسې خلکو الله رب العالمین چې کوم دی په اهل کې وروسته به یې ده ته ډېرې پریشانۍ پیدا کوي. او داسې ډېرې قیسې به تاسو هم اورېدلي موږ هم اورېدلي دي چې داسې خلکو به یې وروسته په اهل کې چې دی وروسته هغه ته کافي پریشانۍ نه راځي. الله رب العالمین په دې خپلو بچو باندې سترګې نه یخوي والعیاذ بالله. او داسې نور ډېر مرضونه دي چې هغه به د انسان ته وروسته متوجه کېږي او بیا د خپل ژوند باندې تنګي اکثر داسې خلک وروسته اخري ژوند دی بیا ډېر خراب وي والعیاذ بالله. الله دې زموږ ټول حفاظت وکړي. باقي ګناهونه چې هر څومره شوي د ګناه نه د توبې دروازه الحمدلله کلاوه ده. رب العالمین ډېر مهربانه دی، په توبه الله ډېر خوشحالېږي، په سچه او په صدق باندې دی داسې بنده الله رب العالمین ته توبه وباسي چې یا الله نن نه بعد به زه عمل نه کومه، څه چې شوي دي یا الله د دې راته معافي وکړه او الله ته په رښتیا باندې توبه وباسي او دې عمل نه چې کوم دی د دې کرکه پړه کې راولي. او دا چې کوم عذابونه او دا نقصانات موږ ذکر کړو مختصر، ځکه دا واتساپ خبرې نه دي، دې باندې تفصیلي لیکلو علماو کړي. په دا بعضې نقصانات دې مخې ته ودروي چې کله داسې وسوسه شیطان ورچوله او د دې نه دې کرکه کوي او د هغه ځای نه دې تښتي او د داسې مجلس نه دې ځي چې ده ته پته لګي چې داسې مجلس کې یا داسې ځای کې زه الله مکه دې ګناه کې واقع کېږم، هغه ځای له دې نه ورځي. او دا کرکې او د دې د عذابونه او د دې نحوستونه دا دې خپلې مخې ته رایادوي. نو انشاءالله چې الله رب العالمین به حفاظت کوي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.